مطلب چې مون هغه وخت کې هم پتا باندې شیندل سرونه مون هغه وخت کې هم پتا باندې شیندل سرونه یار چې ستا په خایس هم پورته کېدل سوالونه مونږ هغه وخت کې هم پتا باندې شیندل سرونه یار چې ستا په خایس هم پورته کېدل سوالونه او زمونږ هیلی په آسمان کې ګرځېدل یاره زمونږ له خپلې مرۍ ته رسېدل لاسونه مننه زمونږ هیلی په آسمان کې ګرځېدل یاره زمونږ له خپلې مرۍ ته رسېدل لاسونه یو زوړ غزل دی چې زاو دا بنده دروازه خدایا زه او دا بنده دروازه خدایا څه کیپ لري کنه توبه خدایا او تا خو لیدمه چې تنها ولاړم گنی ته هم ورا سره خدایا او چې زه به څومره مجبور شوی وم ما کړه بدل اراده خدایا او پاتی و هر تماشا نیمګړی ژوند سراسر و تماشا خدایا او د لویو لویو ماتو ستورو په نوم ما بل کړی دړي وا خدایا او شازل لکړی اراده د جمعات اراده د جمعات لار کې پیخیږي مې کده خدایا څه کیپ لري کنه توبه خدایا یو زوړ غزل دی دوه شعر ته مخکې به ووایم خولې مو ګاڼه دي او خرڅ کړي ضمیرونه مو دي بے وراثتہ د برباد وطن غګونه مو دي یا خو لډار د بے حیثی نه رپیدلی نه شو یا په تابوت کې ژوندی خدایا بدنونه مو دي او چې ستا د مستې نرمې غاړې نه چاپیر مې نه کړل بې ضرورته راپسې هسې لاسونه مو دي او بیخي زوړ غزل دی چې خزان په سترګو کې ساتم زړه کې ازغی ساتمه وطن تش په غوسو شونډو په سرلی ساتمه او کوچنی کتاب ته ما لوی غټه سرمایه پرې خوده کونجه کې زه زیرک په موټی کې غمی ساتمه دستا د وصل نزدېکت دا کرامت لالیا په خوله زهام خبر لوس څه اتر پاشي ساتمه یو نامعلوم زوال لرون کې شورا خده بسدا چې خپل ترڅنګ یو لازواله خاموشي ساتمه او زما د جرم سزا دلته آینه دغه ده مختره چې زما د جرم سزا دلته آینه دغه ده چې د لندو خار کې شبیره بینایی ساتمه ستا یادونه میلمانه وې تنهایی وې او بس زه وې یا جهان وې مینه مینه یا لسره پیدا نه وې هلته هورې دی بېشکه خو عمل گیدڑان بخ خوشحالو کد خوڑ کانی پاستوے او ہر چاری د دنیا کی کاش د عشق عمر خواگوے او خوار بنو و بزرا پختانہ کا پختانہ وے